السلام علیکم ملګري دوستونه، زه بیمار وم د ملک پارک وم، زه قطر کې وم او دلته د ډاکټر بلال پیج مو وکتو، دغه هر څه شی وکتل، بیا زه راغلم بګې د ډاکټر ته قطر نه دغه علاج دپاره زه راغلم. نو تقریبا مو 4-5 پورې نه د بیمارۍ وه، تقریبا 90% پارک یې مو وشوه، د تقریبا نیمه ګېمټه کې. نو مهرباني وکړئ چې پریشان نه ځان وساتئ او ډاکټر صاحب سره رابطه وکړئ، نو انشاءالله تاسو علاج انشاءالله کېږي. د ډپریشن نه ځان وساتئ، انا کوم د انشاءالله علاج کامیاب دی.